عظیمت دار چې بالکل د کفر کلمه مو وایه که مړ کوئ مړ مې کوي نو دا ډېره اعلی درجه ده. یو دی رخصت دی ته وایي چې په خولې هسې د هغه مخکې ووایي خو زړه نه ونه وی نو دا معاف دی. اوس د دې آیت نمبر 110 نه دا خوشخبری ورکوي مهاجرینو ته او ترغیب هجرت ته ورکوي. ربط د دې آیاتونو مخکې سره دا دی چې مخکې ګوره د اکراه بیانو شو چې ګوره کلم کافر پتا باندې زور کوي نو د کافر د اکراه او د زور او د ظلم نه د بچ کېدو دپاره هجرت وکړه. یعنی هغه خبره ورسره مه منه کومه چې هغه تا ته وایي هغه باطله خبره که نه دې پرېږدي نو مسله مه پرېږده هجرت وکړه ځای ورته پرېږده. هجرت کې برکت وي الله رب العزت په تا ته نوې ځای کې برکت واچي. دا اوس هم دا مسله ده که یو ځای کې ته دین ته مونځ ته قرآن د څوک نه پرېږدي او هغې تا منې کوي نو دغه ځای نه کډه واله بل ځای ته لاړ شه خو قرآن مه پرېږده مونځ مه پرېږده د الله دین مه پرېږده. دغه هجرت طرف ته دی آیات کې ترغیب ورکوي. څه وایي وګورئ ثم ان ربک بیا بېشک ستا رب للذین دای کسانو دپاره هاجرو چې هجرت یې کړي وي من بعد ما فتنو پس د هغې نه چې زور کړی شوی په دوی باندې ثم جاهدو بیا جهاد هم کړی دی وصبرو صبر هم کړی دی نو ان ربک بېشک ستا رب من بعدها پس د دې نه لغفور الرحیم خامخا بخون کے مہربان ذات تے. اگر آغا خلق چی د دین دا پارے دا اللہ پلار کی ہجرتو کو سرد دینا چی دیوانے ظلم روانو یعنی خلقو پہ فوتینو زور پہ کڑو دا کفر منلو تا دے حق دا بندولو زور پہ کڑو خودوی جہادو کو جاہدو کوششو کو او بے صبرمو کو پدی تکالیفو باندے او دا دو شرائط هجرت سری دی چې دا به التم جاری ساتي. یعنی هجرت دې ته نه وایي چې ته د یو ځای نه لاړ شو بل ځای ته اول تم بیا چې کوم دی هغه اعمال نه کې کم په وجه چې دلته نه تللی بلکې هجرت چې دی وکړو نو په دې دوو شرطونو به عمل کې یو جاهدو دویم صبر. جهاد هغه مجاهده به خپل کوشش په جاری ساتي او بل دا چې صبر وکړي استقامت. خلق با هغه ځای کې هم کو راپاڅېدل او تا حق ته نه پرېږدي نو تکالیف به برداشت کوې خو حق به نه پرېږدي. او دلته مفسرین بیا وایي د صورت مکی صورت دی نو مراد د دې نه هجرت د حبشې مراد دی. مسلمانانو دو هجرت کړي دي پاکه کې اولین دور کې یو ځل ډېر زیات تکالیف ځکه اولنې دور چې نوې نبی علیہ السلام دعوت شروع کو نو کومو صحابو چې اولین ایمان وروړو په هغې به د کافرانو او مشرکانو ډېر سخت ظلمونه کول. نو په دې دوران کې بعضې صحابو ته نبی علیہ السلام وی زه تاسو حبشو ملک ته لاړ شئ. حبش دا یو ملک واخوا د دې بادشاہ نجاشي و هغې ډېر رحمدل انسانو او عادل انسانو. نو نبی علیہ السلام دې صحابو ته چې زه د دې خلکو د تکلیف نه او د مشقت نه بچ کېدو دپاره هجرت وکړي. نو اول هجرت صحابو حبشو ته کړی دی او اووم سپارې په سر کې مونږ دا واقع ویلې وه د نجاشي بادشاہ چې مکې والا بیا د دغې صحابو خلاف یو سازش کړی و نجاشي بادشاہ ته شیطانت کړی و. نجاشي بادشاہ هوښیار بادشاہ و هغې راوغوستل تپوسونه یې ته وکړل چې کله کنفرم شو چې دا خو په حق دي او دوی چې دا کومه د دوی نبي کومه خبره کوي وحي دا کومه بیانوي دا خو سیم ټو سیم د حضرت عیسی علیه السلام د وحي پرنګ ده. نو هغه بیا دوی له ښه پروټیکشن ورکو او دوی هلته پاتې کړل او هغه مکې مشرکان یې وزغلول چې ځئ تاسو. نو هغه هجرت ته دا اشاره ده ښه
نو بېشک بیا ستا رب دای کسانو دپاره چې هجرت یې کو پس د هغې نه چې په دې باندې زور کړی شوی و ثم جاهدوا بیا جهاد مو کو وصبروا صبر یې مو کو نو ان ربک یقینا ستا رب من بعدها پس د دې خصلت نه بعدها کی ضمیر خصلت ته راجع دی نو په دې کې جهاد او صبر دواړه رالل مطلب یو سړی کې جهاد هم دی او صبر هم دی نو د دې نه بعد چې چا جهاد کو صبر کو لغفور الرحیم خامخا هغه بخون کې مهربان دی رب رحم بچا کوي چې کم سړی مجاهده کوي کم سړی په حق باندې ټینګ ولاړی د سره رب یار مهرباني کوي په د رحم کوي ښا دین کار ته به ودرېږي دې نه متختې نه یوم تأتی کل نفس تجادل عن نفسها د تخویف اخروی دی منکرین ہوتا او تاریکین هجرت تا اوس ګوره د آخرت د عذاب تذکرہ کوي چې چا هجرت ونک او دغه سي د الله او د رسول د خبرې نه انکار وکړو نو قیامت کې د دې څه حال وي الله وی ګوره یوم تأتی باغر چراب شکل نفس هر نفس تجادل عن نفسها جګړه بکی د خپل ځان د طرف نه تجادل عن نفسها د دې څه مطلب دی سړی براشي او د خپل ځان طرف نه بس کې جګړه وکي د دې ډېرې معنی او مطلبونه مفسرینو بیان کړي دي یو مطلب دا دی چې ځان سره جګړې نه مراد دا دی خپل دی اندامونو ته بدرت وي ولی ځکه چې الله به دې اندامونو لا گویا طاقت ورکی د خبرو لکه دا مشرک انسان منکر دی بالته دروغ وي نو الله سپه گویا شي چې کینه دروغ جنا تا الله سره شرک کړو تا د رسول الله خلاف کړو نو دی بو چې دا خو زما لاس ته زما خلاف لګیا دی او دی به خپل اعضاء ته سکی بدر دوی او دې سره بجګړه کوي تجادل عن نفسها دا مطلب دی او خسوره حمیم سجده کې هغه بیا راځي چې د انسان د اندامونو په د قیامت کې گواهی ورکړي ستا د سترګې ستا د پوزه وګونه د خپې دا په پتا گواش نو سړی ډېر حیرانی چې دا څه چلو شو دلته کته دروغ وای جب د دروغ وای نو وګ نه وای چې دروغ وي وګ کې دلته د گویا طاقت نشته خپې چې کم زده تلی نو کو تو د دې خاطلی او ته نه د دې خاطلی نو خپې تعالی گواہی نشي در کولې په دنیا کې چې تا دروغ وای قیامت کې به الله دې له گواہی ور کوي چې ته الله راز دې خو شرک تنوم تلې نو دا خپې به وي چې ولې نه په ما باندې تلې نه وي زه د باندې گوایم کړم نو دا انسان مشرک منکر دی بل جواب التپات شي ډېر غوسینه به دې خپل ځان سره نه اندامونو سره جګړه کوي نو یو مطلب دا دی بل مطلب دا دی تجادل عن نفسها دی با دفقی یعنی دی با کوشش کوي د دفقولو د عذاب د خپل ځانا دا د دفع د عذاب د پاره وزر دی په معنا د وزر دی تجادل عن نفسها ای کوشش بکی د خپل ځان نه د فکولو د عذاب دله چې کله جهنم عذابون راځي نو د خپل ځان د څه تفقی غډیر کوشش او مهنت بکی چې دا سکما د عذاب لري کوم خدا بکیږي نه ښا هغه سورہ انعام کې تیر شوې دي کنه ته د یو کوشش خولې دي ته الله وی تا شرک کړو او دې بزر قسمونه شروع کی والله ربنا ما كنا مشرکین قسم دې الله رب زمون مخ شرک نو کړي اوس ګوره خزان د فکر د پر اوزره پیش کو باندې پیش کړه او قسم هم په وکړ نو الله بوته وی دروغ وی د خپل اندامونه هر څه بوته وی دروغ دی نو دې ډېر کوشش کوي چې ځان عذاب د پکې خود پکې برام وتوفى كل نفس نو پورا ورکړي شي هر نفس ته ما عملت بدله داغه چې دا عمل کړي او هم لا یظلمون په دې به ظلم زیاتی نشي کولای قیامت کې بام الله وی هر چاته به پورا بدله د خپل عمل ملاويږي اوس کو تا عمل کړي او کو بد دي کړي تاسو پورا حساب کیږي آلته چا سره ظلم زیاتی نشته کمی نشته
دنیا کې ګورم رشوت چلیږي په دنیا کې ته څوک دوکه کولی شي غلط شي په خرڅ کې یا چېرته ګیر شي په دوکه ځان خلاص کې قیامت کې هېڅ کله داسې اقدام ته نشي کولی هلته به بلکل ته ګیرې او تا ته به د هر عمل پوره بدله میلاویږي کو نیکي نو قرآن کې راځي مثقال ذره که په اندازه د یو ذرې مي که نه نو هغه هم تعالی به الله د هغې بدله درکوي او که دغسې خراب بد عمل وي د هغې به هم د سره حساب کېږي ښه الله په چا زیاتې نه کوي وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها دی آیات کریمه کې اوس د صورت دعوه بیانای نزول العذاب علی الموجودین تخفیف دنیاوی یعنی د دنیا په عذاب مثال بیانای دا د صورت د دعوی پهله جز دی ربط مخی سره دا دی مخی ګورم د ناقضین عهد بیانو شو هغه خلق چې هغې وعدې ماتولې نو سوی چا چې د الله د توحید وعده ماته کړي دغسې شرک یې کړی وي نو دنیا کې الله وی په دې به عذاب راځي لاندې لاین راوړو صرف لاندې والا نو په دې به عذاب راځي په دې باندې اوس یو مثال بیانوي او مثال بیانوي د مکې والو مکې والا چې کله دا رسول الله خلاف وکړو نو په دې باندې الله رب العزت عذاب راولېږلو او داسې عذاب پرې راغی چې قحط پرې راغی او ډېر عجیبه قحط پرې راغی ته دغه تذکره کوي وګوره الله وایي چې زما د خبرې خلاف ورزي وکړه انجام پیدا وي چې دنیا کې د شي بیا راګیر کم خلک ګوره وضرب الله مثلا او بیان کړی دی الله یو مثال قريه د یو کلی کانت امنتن چاغو په امن باندې مطمئنتن په اطمینان یاتیها رزق حرات لبدوی تر دی غرزق رغدن فراخا من کل مکان د هر طرفنا او هر مکاننا نو فکفرت بیانو ملا بزوینا شکری کړه د الله د نعمتونو نو فاذاقها الله پس وسکلو الله دوی ته لباس الجو اغه لباس د لوګي والخوف او د یری بما كانوا يصنعون د دی وجنه چې دوی کوم عمل کوو د قرینه سم مراد د کم کلیو نو بعضی مفسرین دا وی د عام کلی یادی او د یو مثال دی لکه سوره سبا کې د یو کلی مثال تقریبا غبن راغلو خو اکثر مفسرین دا وی چې دنه مراد مکی والا دي په مکی والا چې کله د ظلم زیاتې ډیر کو او د حق نه انکار ډیر کو نو نبی علیہ السلام دې ته بددعا وکړه خیره ورته وکړي څنګه خیره ورته وکړي اللهم جلها علیہم سنین کسنی یوسف اے الله دوی باندې داسې قحطونه راولي او داسې کالونه لکه څنګه چې د یوسف علیه السلام په قوم راوستو داسې قحط کې ګیر کی بس دغه بددعا نه بعد په مکی والو باندې قحط راغی قحط چې راغی د خوراک ارڅه ختم شو هیڅ مو سره پاتې نشو نو دوی به داسې کول چې ساروی ماروي سم نو ساروی چې ویلال کو نو غوښې مخې خو به پیله خوړلې وي خو هغه چمړې به موله خوړې یعنې دومره محتاج شو چې د سارو هغه سرمنې ني دا به په خوله خوړې قدام بیا چې ختمې شوې نو دونه حده پورې دا قحط راغی چې هېڅ مو سره پاتې نه شو نو بیا به دوی پټ ناستو چې کم سړي به ګندګي وکړه قضای حاجت نو بل به ورغه هغه به وخوړ الله او شرم الذلیلانه دا ولی دا الله دا خبر او دا حق چا خلاف کړي دي نو دا عذاب پر راولي او قران د دوی دا حال په سوره دخان کې مخول دي سوره دخان کې راضی کړه چې په دوی باندې یو لوګي راغی مطلب سترګو ته د لوګي د وجنه لوګي لګي ته چې کله وګي کنه نو ته د ارس داسي تت خاري
ته چې بیا روټۍ وخورې نو بس هر څه دې ښکاري شي خلک تا ته وایي که نظر دې ولګېدو کور کې هم درته د غوسې نه وایي وي نظر دې نه لګي اوس دې نظر ولګېدو نو دا سړی چې وږي که نه روژه یي او د مازدیګر ټایم کې وګوره دې داسې کمزوري شي او هر څه ورته تت تت ښکاري او چې بیا روټۍ وخوري فرش نو دوی باندې داسې قحط راغلو چې هر څه به ورته لوګي لوګي لګېدل تت تت به ورته لګېدل چې دا څنګه چل دی نو الله رب العزت په دې باندې دا عذاب را لېږلی و څه وایي وګورئ نو بیان کړی د الله یو مثال دی وکړي والا چې هغوی په امن و مکه ډېره د امن ځای او مطمئنتن دا خلک هم په اطمینانو یاتیها رزقها رغدن راتله به دوی ته د رزق فراخ من کل مکانین د هر جانب و طرف نه هر طرف نه به دوی ته رزق را روانو مطلب قافلې به تېرېدې او دلته به هم راتلې هر څه فراوانو خو دوی څه وکړل فکفرت بانعم الله بس دوی ناشکري وکړه د الله د نعمتونو نعمت نه مراد قرآن د پیغمبر اطاعت او توحید دوی د دین انکار وکړو پیغمبر قرآن راوړو پای کې د توحید مسله وه او دوی یو نه منو نو چې کله د دې نعمت نه شکري وکړه نو فازاق الله لباس الجوع والخوف پس الله وسکو دوی ته هغه لباس د لوږې او د یارۍ لباس یې ورته وي د قحط ته ولې لباس په دې جسم پسې چپکوي ستاسو دا جامې وګوره ستاسو جسم پسې لګېدلې دي او دا قحط هم په دوی داسې ولګېدو اډو خواته کېده ته نه بس داسې ورسره ولګېده سم د لباس په رنګ نو الله وایي د لوږې او د یرې جامه مې ورته واچوله یرېدل هم ډېر زیات او لوږه هم پرې راله دا هغه عذاب و وی بما په سبب د هغې عملونو کانو یستعون چې دوی کول نو د هغې د انجام ولقد جاءهم رسول منهم دا د نعمت تذکره اوس مزید کوي کم نعمتو چې د هغې نه شکرې کړی او عذاب پرې راغی وي دغه د رسول نعمتو که نه رسول قرآن راوړی توحید یې بیانو ولقد جاءهم رسول یقینا راغلی دوی ته پیغمبر منهم د دوی نه فکذبوه بس دوی تکذیب وکړه د هغه نو فاخذهم العذاب بس ونیو دوی لره عذاب وهم ظالمون په داسې حال کې چې دوی ظلم کوونکي وو وګوره رسول راغلی و هغه ورته حق بیان که توحید او دې ظالمانو فکذبوه هغې دروغجن کو دې کې ډېر لوی عبرت پروت دی نن هم حق پرست یو مسله او حق خبره وکړي او مخکې مخالفت وکړي تکذیب وکړي نو الله په ده عذاب راولي نو د حق مخالفت به نه کې د قرآن د توحید و سنت چته خلاف ونه کې حق پرست عالم سره به ټاکره نه اخلي که واده غسته نو انجام به ډېر خرابي لکه دوی څنګه انجام شو فاخذهم العذاب سنو دوی لره عذاب وهم ظالمون په داسې حال کې چې دوی ظلم کوونکي نو الله ګیر کړل دې ځای پورې اول حصہ د سورۃ نحل اختتام ته ورسېدا واخر دعوانا الحمدلله رب اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اصلح عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره الله ستاسو کلام موږ په دې عمل توفیق راکړي قرآن او سنت باندې په هر راکړي حاضرین څومره دې درس ناست دي الله ټول دې بدله سمري ورکړي بیماران څومره دې الله ټول مریضانو شفا ورکړي یو مریض د هسپتال کې دعا ورته کې الله هغه شفا کامله عاجله ورکړي سونو مریضان د نبی علیہ السلام امتیان الله صحت الله ورکړي سو مشکلاتو کې الله مشکلاتو نه راوباسي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين